السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سوله امن د افغانانو سپېڅلې هیله. ګرانو مینهوالو، د ګیلمن پښتون شعر به ګیلمن پښتون ته او تاسو ټولو ته ډالۍ کوم. ولی د هر شر ذمهوار یادېږم، کله مسلم کله کفار یادېږم. خدایه چې ستا به فیصله څنګه وي، یو ځای شهید بل ځای مردار یادېږم. وخت چې د امن بیا مې نه کړي تپوس، جنګ چې شروع سي نو د کار یادېږم. د وطن مینه مې په زړه کې پرته، د وطن مینه مې په زړه کې پرته، زه د جاسوس زه د غدار یادېږم. زه د جاسوس زه د غدار یادېږم. د چا نظر کې خو د کار سړی یم، د شپې وریاد بیا یې سهار یادېږم. په تش شاباش به مې نور نه غولوې، په تش شاباس به مې نور نه غولوې. ستا په کتاب کې ګناهګار یادېږم. په حقیقت کې ډېر خواږه خلک، په حقیقت کې ډېر خواږه خلک یو، خوله دې ترخه ده درته زار یادېږم. که ګیلمن پښتون ازغی شوم تا ته، که ګیلمن پښتون ازغی شوم تا ته، بیا به دې تل د سترګو خار یادېږم، بیا به دې تل د سترګو خار یادېږم. ډېره ډېره مننه. تل دې وي د پښتون یووالی.